بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. سورة البقرة کی پنج آیتوں نے ویلی شو درما سلورم آیت آگے کے صفات دا متقیان و دا مومنان پنجم کے بیا دا آگے دنیاوی حکم و اخروی حکم ذکر شو انش پگم آیت ان الذین یقیناً آغا کسان کفرو چے کافر شوی دی دے دا مانا کی مبتی عبدالولی خانو ان الذین یقیناً آغا کسان کفرو چے کفر اکڑے دے اللہ پہ علم کے سواؤن علیہم برابر دا پا آغی باندے دا آغی پا بارکی دا خبر برابر دا دیوی دی تا یوشان دا اانذرتہم کت دی یرے ام لم تنذرہم یا تدی نیرے لا یومنون دی ایمان نروڑی در ترجمہ لکھا آگے کسان چھتا اللہ پہ علم کے کافر دی کافر ازلی دی کافر ازلی دی کنا عینادی کافر دی ازلی پوخ کافر دی ناغا باندستا دعوت وستا بیان پاغا سر نگریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا بھی کتا غلط دعوت ورکے کنا بیگا تا زویلو بشیر و نذیر دی نبی کنا نگتا غل نظارت ورکے یا نور کے نپاغا بان ساسر نے کہ بےمان دے کافر دے پوخ کافر دے دا خواسان مفہوم تفسیر کی لکھی دے آیت کی کافرانو تا زجر او داغی دری حالتوں نے ذکر دی زجر ورکی زجر زور نہ ورکی رٹنا استا سدا کار گو رکھن دے او داغی دری حالتوں نے ذکر کی دری حالتوں کی اول حالت یو ددی کفر عنادی کفر عنادی کفر عنادی دے دو چو سڑے خپوی جدا کار دو کفر دیو بیام کی خپے جنی اللہ و رسول پی جنی دا ایمان نہ خبری خس ای سیزو تا معلومی لیکن دا کس تا کفر کی دا کافر عنادی دے یو کافر جہلی جاہلی پوئی گی ناپوئی دا ناپوئی زیادہ وجہ کفر کی کلے چ پوئی بے ایمان روڑی نہ کافر جاہل یعنی نہ خبر دل دن دے مرادو کافر عنادی ذکر ماوی چ پہلم دا اللہ کے یو دغا حالت دے دویم دا چ انذار یرول دا آخرت دا عذاب نہ دا بد انجام نہ دی دی تا یرول اگر فائدہ نہ ورکی دی یرول اگر دل فائدہ نہ ورکی تو دا ڈر بیان نہ ڈر در سنا ڈر حادیث بیان کی پتہ اثر نہ کی کافر عنادی دے گا نا زړونه سخت دي بل حالت د دې دا بیان شوی دی چې دی ایمان نه روړي لا یؤمنون بې ایمان دي ایمان نه روړي ډېرو ته قرآن او حدیث بیان شي لیکن په دې اثر نه کوي شیخ لګي کفرو کفرون دلته عنادی کافران مراد دي عام کافران نه دي مراد وي ځکه چې باغی کې ځینې خو ایمان روړي بیا دے آیت نہ معلوم اشا چ کفر پدو قسم دے یو کفر جہلی دے بل کفر عنادی مدوی یو کفر جہلی دے نہ پوے دے نہ خبر دے بل کفر عنادی دے خ خبر دے قصد ایمان نور قصد نروڑی لگا دے فرعون مثال لے کنا وسط قنت ہاں انفسو تاغی نفسونو زڑن یقین کرو جدا موسی علیہ السلام پہا کرے دا ہنتے بوجہلمو تاریخ نقل کڑی دا اقوال چیر بس نبی دے سردا دا مکین دا پیغمبریم پکی اومنو ختم اللہ علی قلوبہم علی سمعہم علی ابصارہم غشاوت ولہم عذاب عظیم ختم اللہ مہر لگول دے اللہ علی قلوبہم ددی پسڑنو باندے وعلی سمعہم ودی بغوگنو باندے کرے کہ شیخ مانا کو بندش راوستے دے اللہ دی پزڑنو اور دی پا غگنو باندے وعلا بصارہم غشاوتن اور دی پستر کو باندے غشاوتن ناشنا پر دیدیم ولہم عذاب عظیم اور داغی دا پارا ڈلوی عذاب دے ڈلوی عذاب دیدی دا پارا آخرت کے دی آیت کے وہ آیت کے کافران دا تخویف تھے یعنی یرا ورکی ہوتا یرا یری
چې تاسو ګورې انجام به مخنی وي د هغې دنیاوي او اخروي سزا ذکر ده. دنیا کې دي څنګه دي اعلی قلوبهم والا سمعهم والا بصارهم دغه دنیا حکم دی په زړونو باندې او په غوږونو باندې الله بندش راوستی سترګو باندې ناشنا پر دی دي د دنیا حکم دی بس سمون بکمن عمیون دی جی سمون بکمن عمیون آخرت کے ولہم عذاب نظیم دی دپارا لوی عذاب دے ولے پا کفر باندے مڑی دو سزاگانے ذکر شوی دنیاوی اخروی تمام مومنان ہم دو ذکر ہوئے کنا جزاگانے وے اولائک علی ہدی من ربہم اولائک ہم المفلحون ہم دغ شند دیم ذکر کی ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوت دا دنیاوی دا چې الله ولا زړه او غوږونه او دا بند کړی دي په سترګې ولا پردې یغیري حق بینی ویني حق اوري نه آخرت کې دغه ولهم عذاب عظیم خدامه یعنی بند کړی دي او مطلب دا دی چې دې زړونه عقلونه په حق باندې فکر نه کوي ختم الله ولا قلوبهم ولا سمعهم تفسیر وی دا دی په غوږونو سره نوري عذاب سارے میں شاوا پستر کو سرے نگوری داول بندی را دا خو اللہ نے بند کر لے کا اعتراض پہ رضی نہ دا ذکر چرے دی ددی شزن و دا بندے دو ددی اشیا و ددی زڑو ددی حواس و دا بندے دو سبب اغ ددی کفر دے دی کفر کو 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 دا شزن غلط استعمال اول پکار نرا وسل نہ اللہ والا بند کرو بند نکل مانا دانا نہ چ خراب شیوری خبر پہ نوری ان کون شوی دے کافر عنادی ان ابو جہل جوڑ کنو نہ نہ سڑیا دا حق نہ کنو اثر پہ نہ گو لگا میں خیتا چی بیم وے گا نا میں یو دا رباب وائے دا دے اگر سلوت النساء دے تائید اگر تفسیر اگر تفسیر القرآن بالقرآن سلوت النساء اگر سلورم سلوت اگر آیت 155 یو سل پینز پنزوس فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف ددی د لوزونو ماتولو په وجه او د الله د آیتونو نه د کفر کولو په وجه او ددی د انبیاءو په نادنا حق وجلو په وجه او د دې وینا په وجه چې زموږ زړونه د علم نه ډک دي یا په پردو کې دي بل تبع الله علیها بکفرهم فلا یؤمنون الا قلیلا ندا سے ندا بلکہ اللہ دا دی پجنو باندے مہر والدے دا کفر دا وجہ ندی ایمان نروڑی مگر لگو یعنی دیر لگ کسان پا دی کتابیانو کی ایمان روڑی مہر اللہ لگئی و سبب و وجہ دا غی دا خلق پخبلے دی دا غلغ پڑا نکاوے لگنو دا د دې عملونه د دې وجه شوخه سود المتففین کې داسې یو آیت موجود دی وګوره 88 صورت ته آیت 14 پای کې وګوره سود المتففین آیت صورت 88 اخرې پارا کې دی 88 صورت ته دا 88 کې لري 88 هوا شي دی دین سو کے پر رکھ دے گا بولے 87 پدے کے دے دی پدے تفسیر کے دس روز لالا دے 88 غاشیہ دے یا دا نمبر غلط تھے دا کمپوزنگ غلطی دے بیاہ دا بزم نمبر یو غلطی رہ گلے ودے تفسیر کے 83 صورت دے انفطار پسے دے کنا دا سنگ غلطی لڑو دا کمپوزنگ غلطی دکھا دے مختصر سن کلام کے دے کہ بتا غلطی لگول پکاری اب اس اتنا نام آیت نمبر بتائی کہ غلط ہو کنا 166 اور 65 سر نہ پائے کشتہ دینا خا دے کہ وہ گورا آیت سوال سم آیت پتے کہ وہ گورا اذا تتلى عليه آیاتنا قال اساطیر الاولین کلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون
کله چې دې ته زمونږ آیتونه تلاوت کړی شي ولوستی شي بیان ورته وشي نو قاله دی وایي دا خو مړه ده مخکنو خلکو درغجنې افسانې دي کیسې دي کلا داسې نه ده مړه بل ران علی قلوبهم بلکې د دې په زړونو باندې د هغې ګناهونو عملونو د وجې زنګ لګېدلی دی چې دی به کول زنګ راغلی دی زړونه یې بند شوي دي که نه بندش په زړه باندې الله ختم القلب دا کوي که نه د زړه بندولو نسبت الله یې ځان ته کړی دی دا ځکه چې دا هغې پیدا کوونکی خو الله دی که نه پیدا کوي خو الله که نه خالق دا هغې خو الله دی خو سبب یې خو دی دی که نه ته یو سړی اوس مړ کې که نه تا مړ کې که الله مړ کو نه که تا ول چاړه یا بل شی نه راچونه خو نه مړ کېدی که نه نه ټیک ته الله دې سا اوخ کو خو دا گزار سبب یې خو دی که نه خالق الله دی او کاسب انسان دی ته فیل که نه هغه تقدیر مسالې ته نشو ور ننوتې خو د هغې پیدا کوونکی الله دی دا درې قوتونه دي درې قوتونه دی آیت کې ذکر دی چې څوک د حق دپاره نه استعمالي نه په هغې کې انسانیت اس نخه نیخه زړه کې سوچ نه کی په قرآن او په حدیث او آخرت فکر ور سره نشته د الله فکر ور سره نشته غوږونو باندې اوري نه آیتونه نه اوري حدیث نه اوري سترګو باندې قرآن نه ګوري حدیث نه ګوري د الله دلایلو ته نه ګوري ځمکې اسمان ته دینه عبرت نه اخلي تاریخ نه عبرت نه اخلي دا خو هسې کدو دی سړی عذابن عذابن شیخ لیکي د ضرر او تکلیف هر حالت ته عذاب ویلی شي خان د ضرر او تکلیف هر حالت ته عذاب ویلی شي سفر ته قطعت من عذاب ویلی شوی که نه سړی په تکلیف کی د کور په حال خو نه که ته چې د صحیح چاردام نشې کولی تولیه به نه یو یا به ګرمې اوبه نه یو بلا مسایل پهیې که سم خوراک نشې کولی ستا له تبې خوراک بنی د هوټل روټې به بیا به د خیټې نه نوځي سفر ته هم قطعت من عذاب ویلی شوی دی بعض روایت او حدیثو کې نه عذاب چې دی څه ته وایي د ضرر او تکلیف هر حالت ته عذاب ویلی شي عظیمن عظیمن دې صفت ویلی عذاب عظیم صفت و موصوف صفت و موصوف تابع دی او بل که نه په عرابو کې تابع وي عظیمن چې ډېر هیبتناک او همیشه وي عظیمن عظیمن ته ولې ویلی شوی چې ډېر هیبتناک دی ډېر یارونکی دی او همیشه به وي عذاب په دي او دا کافرانو پورې خاص دی ها عذاب عظیم دو آیتونو تفسیر شو ګوره بیا وته ګوره رستو منافقینو بحث ته غینه بیا لږ لږ وایو خیر دی ختم الله علی قلوبهم بندش راوسته دی مهر لګولی دی رستو دی ان الذین کفروا یقینا کسان چې کفر کړی دی الله په علم کې کافران دی کفر کړی دی کفر سمانا یعنی دا کتاب نه منی دا مخکې چې کوم صفات ذکر شو ایمان بالغیب پکې نشته مون نه منی دا دا سیزونه آخرت نه منی مخکنی کتابونه نه منی قرآن نه منی حدیث نه منی په پیغمبر چې سنا دل شوي دا نه منی دغه سره ولګوه که نه یا وروستو مسله توحید روان دا هغه نه منی رسالت نه منی دغه کفر دغې نه مراد دی نه سواون علیهم برابره خبره ده د هغې په باره کې انظر ته هم که ته ویرې هغې د بد انجام نه یاره کافر نه وګوره جهنم ته به لاړ شي که ته ته دا بیان کوې که نه نه دا برابره دا ام لم تنذرهم یا ته نه یارې هغې که بیان ته کې که نه کې یو خبره ده مړه په هغه اثر نه کی ولې اثر نه کی لا یؤمنون ایمان نه روړي په خپل کفره اړم دی کافر عنادي دی که نه نه که ته ولی د بد انجام نه یاره ورکوې یا نه ورکوې نه پای کې فرق نه راځي کافر دی مؤمن کې فرق رانغې وګوره متقی ہوگا نا فرق پکے رہتا ہو ترقی ہے کولا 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 ختم اللہ علی قلوبہم دے دے کے بعد خلق کوئی ایمان نروڑی دا زکا چی مہر لگو دے اللہ دی پجرنو دا سی مویا ایمان نروڑی دی کفر کو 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 نا دا غیب وجہ مہر لگو اللہ دی پجرنو باندے یو بسر دا ہے تر دی شی ای غلط ہو تر دی نبیہ پا اللہ اعتراض کے دا خو اللہ اڑا بن کر دے کنا چا اللہ اڑا بن کر نسنگ ہوتی ایمان اللہ ظالم نرے دا څه وی تو الله والا دنیا کې پیغمبر یې ورته ولېږو کتاب یې ورته ولېږو خو دې ظالم نه منو زړه یې سخو نه دغه دی دا نور سو ختم الله والا قلوبهم مهر لګولی دی الله د دې په زړونو باندې د هدایت خبره ورته نه ځي د مهر دغه معنی ده
وعلى سمعهم او دی په غوږونو باندې د هدایت خبره او د نزی یې باندې عمل نکی واګې سم دی فنکشن صحیح دی داغه وعلى بصارهم غشاوتن او دی په سترګو باندې ناشنا پر دی غشاوتن کې تنوین چې ده کنه تنوین او تنوین تنکیر پیدا کی د نحوه په قاعده مطابق نو موږ وایو ناشنا پر دی دی دا ناشنا د تنوین او تنکیر فائدہ داغه معنی ده ولهم عذاب عظیم او دی لپاره ډېر لوی عذاب دی په آخرت کې دنیا کې خدا غسی دی چې ختم الله علی قلوبهم او آخرت کې عذاب عظیم ها بس کې زمانہ کړو.